बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मलगरो موږ د جاوا کورس سٹارټ کړو په پریویس ویډیو کې موږ په اپریټرز باندې خبره کړې و چې هغه کې موږ سره ټایپس او ارثمټیک اپریټرز او یونری اپریټرز او ارثمټیک اپریټرز پلس ماینس ملټیپلیکیشن ډیویژن اینڈ ریمایندر چې کوم ماډیولس دی دا ساين ورته استعماليږي او د نه علاوه موږ ډیویژن د لپاره فارورډ سلیش استعمالو ملګرو د نشانو تاسو کتلی شئ سمبلز پلس ماینس ملټیپلیکیشن ډیویژن اینڈ ریمایندر د لپاره موږ ارثمټیک اپریټرز استعمالو هغه نه پس موږ به ویلو چې یونری اپریټرز چې دی یونری اپریټرز تقریبا ارثمټیک اپریټرز کې راځي لیکن اوس خلک جدا د لیکي یونری اپریټرز لیکي د کې انکریمنٹ او ډیکریمنٹ راځي پلس پلس انکریمنٹ او ډیکریمنٹ پریکټیکل امپلیمنټیشن هم موږ کړو د نه علاوه موږ سره د اسایمنت اپریټرز دی اسایمنت اپریټر چې هغه ویلیو اساین کوي مطلب ایکوال ټو شو موږ سره ایکوال ټو دي ته موږ ایکوال ټو نور نه خمل غرو دي ته موږ یو اساین ورته چې دا اساین کوي ویلیو یو ویریبل ته پلس ایکوال ټو موږ ویلو پلس اساین مطلب پلس اینڈ اساین ماینس اساین موږ ویلو صحیح شو بل د کمپیریزن اپریټرز موږ ټچ کړو کمپیریزن اپریټر چې هغه ایکوال ټو دا ډبل ایکوال ټو چې راشي موږ به دته چې ایکوال ټو اوس د ایکوال ټو د لپاره موږ د استعمالول شو دا نشان چې کوم دی ناٹ ایکوال ټو د لپاره موږ استعمالو دا ګریټر دین اور ایکوال ټو او لیس دین اور ایکوال ټو پریکټیکل امپلیمنټیشن مو هم د دې کړو او ورسره لوجیکل اپریټرز دي چې هغه اینڈ دی لوجیکل اینڈ او لوجیکل اور پریکټیکل امپلیمنټیشن مکړو او جنرال سټیټمنټ ما لیکلو چې 7 + 10 = 17 نو 7 او 10 چې کوم د موږ سره اپرند دي دا پلس چې منځ کې راغلی د اپریټر دی دا ایکوال ټو نشان مطلب اساین والے نشان چې کوم د سمبل دا موږ سره اپریټر دی او 17 موږ سره د دې ریزلټ دی بیا ور سره موږ ویلو چې ارثمټیک اپریټرز کین ناٹ ورک وذ بولین ارثمټیک اپریټر چې کوم دي دا په بولین کې کار نه کوي بولین سټیټمنټ چې کله ته جوړای نو هغه کې ارثمټیک اپریټرز نه استعمالیږي دویم موږ لیکلو چې ماډولس اپریټر کین ورک اون فلوټ اینڈ ډبلز دا ریمایندر چې کوم دی دا په فلوټ کې هم کار کوي او په ډبل کې هم کار کوي نو دا ظاهره خبره ده بیا مدلته سمری لیکلو چې ارثمټیک اپریټر پرفارم بیسیک میث اپریشنز دا چې کوي بیسیک میث اپریشن چې کوم دی لکه مطلب ملټیپلیکیشن شو ډیویژن شو سب هغه شو اډیشن شو سبټریکشن شو او یونری چې کوم دی هغه موږ سره انکریمنٹ او ډیکریمنٹ دی اساینمنٹ چې کوم دی اساین ویلی کوي ټو ویریبل هغه چې کوي ویریبل ته ویلیو ورکوي او کمپیریزن موږ سره کمپیر ټو ویلیوز اینڈ ریټرن ټرو او فالس اساینمنٹ اپریټر چې کوم دی کمپیریزن اپریټر چې کوم دی موږ سره دا ګوري ډبل ایکوال ټو چې مطلب ایکوال ټو ناٹ ایکوال ټو دا موږ سره څه کوي کمپیر کوي ټو ویلیو او ریټرن فار یا ټرو موږ ته ریټرن کوي اوس راځو ملګرو د نن ویډیو چې په نن ویډیو کې موږ څه ډسکس نو په نن ویډیو کې به موږ ځینې سمبلز دي هغه به موږ ډسکس کوو چې د سمبلز څه نوم دی څه یوزینګ دی او دې باندې به موږ خبره کوو چې پروپر نومونه موږ زده کوو ځکه چې په تېرې ویډیو کې ما یو څو نومونه غلط کړي وو که تاسو چېرته زما غلطۍ نیولې وي نو ویری ګوډ ځکه چې یو څو نومونه مانه غلط شوي وو په زوره ما غلط کړي وو ځکه چې هغه داسې ویډیوګانې چې هغه بیسیک لیول دي چې یو پروګرامر نوی سټارټینګ اخلي بګنر لیول نه سټارټینګ اخلي نو هغه دپاره چې کوم انګلیش کې هغه دپاره ورډز استعمالیږي نو هغه ما استعمال کړي وو غلط نه و ما په زور هغه استعمال کړي ځکه چې تاسو پوه شئ لیکن موږ اوس انټرمیډیټ لیول ته راغلي وو انټرمیډیټ لیول نه دی اوس هم بیسیک لیول دی لیکن دومره دی چې موږ هغه د اے بي سي موږ زده کړه د پروګرامینګ اے بي سي موږ زده کړه ویریبل او ډیټا ټایپس موږ زده کړه ارثمټیک اپریټرز مو وپېژندل یونري اساین اپریټر نو اوس به موږ څه کوو د دې پریکټیکل پروپر نومونه به موږ زده کوو چې هغه موږ استعمال کوو نو دلته ما یو څو دانې سمبلز راوړي چې هغه نومونه ما ورسره لیکلي دي د دې نوټس به تاسو ته میلاو شي انشاءالله نو پلس به تاسو پیژنئ دی ته پلس آر ایډیشن دی ته پلس آر ایډیشن بیا سبټریکشن یا ماینس صحیح شو دا اسټریک نشان چې کوم دی اسټریسک دی ته څه اسټریسک آر ملټیپلیکیشن دا موږ پروګرامینګ کې ملټیپلیکیشن دپاره استعمالو یا دی ته چې پروپر نوم دی هغه اسټریسک دی صحیح شو دا فارورډ سلیش دی او دا موږ ډیویژن دپاره استعمالو دا ماډولس یا پرسنټ نشان دی ته او دا موږ ریمایندر دپاره استعمالو دا بیک سلیش دی صحیح شو یو فارورډ سلیش وي هغه موږ ډیویژن دپاره استعمالو دا بیک سلیش دی صحیح شو او دا موږ سره اساینمنټ دی یا ایکوال ټو به ورته نه صحیح شو دې ته اساین ټو اساین ا ویلیو ټو ا ویریبل
دا شی کې ملګرو assign a value to a variable او دا ډبل ایکوال ټو چې کوم دی ته موږ په پروګرامینګ کې ایکوال ټو یو صحیح شو دا آی غونډې نشان چې دی الټا او ایکوال ټو ایکوال چې کوم دی نو دې ته به یو ناٹ ایکوال ټو صحیح شو دا ګریټر دین دی کله چې موږ واړو په څلورم یا پنځم صنف کې نو موږ ته به دا نشانونه راتله او موږ په کولو چې خوله کوم طرف ته هغه شی ستر وي غټ وي هغه شی نو دا خوله چې کوم طرف ته وي هغه غټ وي او دې نشان ته چې کوم دی چې دا ګس طرف ته خوله غټه وي که نه نو دې ته به ګریټر دین او دا خوله چې دې طرف ته وي دې ته به لیس دین صحیح شو او دا نشان چې کوم دی ګریټر دین نشان دی او ایکوال ټو سره راغلی نو دې به ګریټر دین آر ایکوال ټو دا یو نوم دی صحیح شو ګریټر دین آر ایکوال ټو دا نشان چې کوم دی دا لیس دین آر ایکوال ټو او دا چې کوم دی لوجیکل اینډ شو دا لوجیکل آر شو دا لوجیکل ناٹ شو او دا اینډ نشان چې کوم دی ایم پرسنټ دی ته صحیح شو ایم پرسنټ او دا آی غونډې چې لاړ دی نو دې ته ورټیکل بار پلس ایکوال ټو نو ایډ ان اساین چې هغه ایډ هم کې او اساین کې پریکټیکل امپلیمنټیشن ما په پریویس ویډیو کې کړی ملګرو ضرور وګورئ صحیح شو هغه ویډیو دا سبټریکټ ان اساین دی دا ملټیپلای ان اساین ډیوایډ ان اساین دا انکریمنټ دی دا ډبل ماینس چې راغلی دا ډیکریمنټ دی دا ډاټ دی ډاټ صحیح شو او دا موږ سره کومه ده دا نشان موږ په یو سټیټمنټ کې اینډ کې استعمالو د پروګرامینګ د جاوا خاص کر یا سی پلس پلس او نو دې ته سیمی کالن څه ورته سیمی کالن او دا ډبل ډاټ چې راغلی دې ته کالن صحیح شو دا کوېشن مارک دی او دا موږ سره پیرنتھیسز دی دا موږ سره کرلی بریکټس یا کرلی بریسز ورته دا موږ سره سکویر بریکټس دي دا موږ سره ډبل کوټس دي دا سنگل کوټس صحیح شو دا نومونه او دا سمبل تاسو وپېژنئ دا موږ سره چې کوم دی دا سنګل لاین کمنټ دی سنګل لاین کمنټ به تاسو تقریبا پېژندلی دا ګورئ ما دلته استعمال کړي دا سنګل لاین کمنټ دی دا موږ چې ډبل فارورډ سلیش استعمالو دا موږ کمنټ دپاره استعمالو چې هغه کمنټ شي او دا پروګرام سکرپټ کوي دا رن کېږي نه ملګرو موږ سره صحیح شو دا دومره وي چې هغه یوزر یا زموږ پروګرام څوک ګوري چې هغه پوه شي چې دا کمنټ دی او دلته چې کوم دی دا نشان دا به ما نه استعمال کړی اوس به تاسو په پوه کړم دې ته ملټي لاین کمنټ ملټي لاین کمنټ مطلب دا زه ان کمنټ کم کنټرول او فارورډ سلیش سره چې زه دا پریس کم نو دا موږ سره ان کمنټ شي اوس زه غواړم چې دا ملټي لاین کمنټ کې زه دا انټر کم نو زه به څه وکړم فارورډ سلیش به واخلم او سټریسک نشان به زه واخلم صحیح شو سټریسک نشان دا ګورئ موږ سره دا راغی پری ډیفاین دی نو دا به زه کنټرول ایکس سره دا زه دې ځنه کټ کم صحیح شو دا ما کټ کړ کنټرول ایکس او زه به دلته راشم دلته زه به دا انټر کړم نو کنټرول وي دا موږ سره ملټي لاین کمنټ شو دا مو اوس کمنټ کې راغی دلته تاسو وګورئ او دلته وګورئ نو جدا فرق دی موږ سره واضح فرق دی دا موږ سره دی سنګل لاین کمنټ که دا زه لرې کړم نو دا سنګل لاین به موږ سره ان کمنټ شي صحیح شو او که دا زه چېرته لرې کړم دا ملټي لاین کمنټ دی دا موږ سره پوره لاین سره ان کمنټ شي صحیح شو نو په دې کې به تاسو فرق لیدلی وي دا ملټي لاین کمنټ شو دا موږ سره سنګل لاین کمنټ شو دې نه پس موږ سره هیش چې تاسو پیژنئ دا ډالر نشان دی او دا موږ سره انډر سکور دی صحیح شو انډر سکور نو دا ډېر مهم ټاپک و ځکه ما وایي چې زه دلته ډسکس کړم نو دا تاسو پرنټ آوټ که یا به ښه وي که نه دا تاسو ضرور ځان سره نوټ کړئ چې چې دا ډېر امپورټنټ نوټس دي او ما په ډېر خوارۍ باندې دا هینډ رایټن لیکلي دي او ډېر مهم نوټس دي ملګرو نو په اخري کې تاسو نه یو ریکویسټ که تاسو چېرته په دې چینل باندې نوي یاست یا تاسو دا چینل سبسکرایب کړی نه وي نو دا چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن هم پریس کړئ تر څو تاسو ته په ټایم سره هر ویډیو میلاو شي په ټایم باندې تاسو د هغې نه فایده حاصله کړئ او دا ویډیوګانې خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ هغوی هم د دې نه فایده واخلي او پروګرامینګ کورسونه ملګرو داسې دي چې په یوټیوب کې ډېر کم او بیا په پښتو ژبه کې نو ډېر کم دي او موږ دا ویژن او دا میشن دی چې موږ په پښتو ژبه کې د کمپیوټر ساینس کوم ریلیټډ کورسونه دي که هغه پروګرامینګ کورسونه دي مطلب جاوا شو سی پلس پلس پایتون شو ویب ډیولپمنټ ایپ ډیولپمنټ په وخت سره به موږ انشاءالله دا کورسونه کوو او د دې نه علاوه موږ سره سایبر سیکیورټي کورسونه هم موږ سټارټ کړي چې هغې کې موږ سی سی ان اے فرسټ اف آل دا د اپلوډینګ سټارټ دی تقریبا نیم کورس اپلوډ شوی دی که تاسو چېرته هغه کول غواړئ او ایکسس کړی منئ نو لاړ شئ پلی لسټ ایکسس کوئ او فایده ترنه واخلئ خپلو ملګرو سره هم شریکه کړئ نو تر بلې ویډیو پورې د الله په امان